بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم مینوالو، زه مواز خان او تاسو ګورئ نه پیغام نیوز د سواد نه. کتونکو دا وخت په اوډګرام کې موجود یم. څنګه تاسو ګورئ چې په ټول ملک کې د کرونا وایرس چې کوم دی هغه یو وبا شروع ده. باغی حوالی سره باز مو سره نن یو داسې شخصیت ناست دی دا مو سره به خبرې اترې کو. راځئ زمو سره اوسئ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی لټون نه مخکې خو راسره خپل تعارف وکړئ. جی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو تاسو ډیره شکریا چې تاسو رااله، او نن دا کم وبا چې دا د دې په باره کې ګرځي نو زه تاسو ته خراج تحسین پېښ کوم. زما نوم عبدالکریم دی او د عوامي نېشنل پارټۍ رهنما یم، او سابقه د عوامي نېشنل پارټۍ د ان ای 3 کاندیډیټ وم. نن سبا چې کومه وبا دا نو په کار دا د مونږ چې مونږ په خپلو کورونو کې کینو او احتیاط وکړو، ځکه چې دا خبره د احتیاط ته دا د یو سړي نه په زرګو کسانو ته خورېږي. د هغې دپاره اسانه خبره دا ده چې په کار ده چې مونږ لاس وینځو هر شل منټه نیمه ګنټه پس، او بیا د هغې دپاره بهر دا ګرځېدل چې کوم دي، ځکه دا به ته بهر نه وړې خپل کور ته به وړې. بالکل نه په کار ده. ستاسو زمونږ د کور دا خو پښتونواله ده، د کور زنانه دا خلک بچي دا خو په کور کې دننه، خو مونږ دا کم نارینه چې بهر ګرځو نو دا هغه مونږ له پکار داري چې مونږ لږ په ځان باندې تکلیف تیر کړو او کور کینو. ان شاء الله تعالی، الله تعالی مهربانه بادشاہ دی، دا کومه وبا چې راغلی دا به الله تعالی راوستي ده، او د الله تعالی نه دا سوال کوو چې خدای پاکه دا ختمه کړي. کتونکو تاسو د عبدالکریم صاحب خبرې واورېدې، هغوی هم دغه میسج عوام ته ورکوي چې تاسو په کورونو کې کینئ، او کوم چې د حکومت کوم احتیاطي تدابیر راکړي دي بابا د عمل درآمد وکړي. د بل پروګرام پورې خپل کوربه عباس خان له اجازه ورکړي. د لوی الله پامان.